ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دنن جمعی مختصر بیان د ذوالحجې د میاشتې بعضی احکام، بعضی مسائل او بعضی فضائل دا د نن جمعې د بیان خلاصه ده. میاشت د ذوالحجې عن قریب داخلیدون کې ده، کېدای شي بیګاله میاشت داخله شي یا کېدای شي سبا میاشت داخله شي. بهر تقدیر د دې میاشتې متعلق چند ضروری مسائل و فضائل تاسو ته بیانوم، دې د پاره چې زمونږ د ورونه د دې میاشتې د اهمیت نه خبر شي. دا مختصر شپې ورځې چې لس شپې لس ورځې جوړیږي، د دې څومره برکات دي، د دې څومره فضائل دي او د دې څه احکام دي هغه وورئ. امام بخاری، امام ترمذی، امام ابو داود، ابن ماجہ، طبرانی، دا تمام ائمه د احادیثو دا حدیث ذکر کړي. راوی دا حدیث عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی: ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الى اللہ عز وجل من هذه الایام. داسې ورځې نشته دی چې په هغې کې نیک عمل الله ته ډېر محبوب وي د دې ورځو نه. مبارک فرمایي د دې ورځو نه زیات اهم ورځې داسې ورځې چې په هغې کې نیک عمل الله ته ډېر محبوب وي د دې ورځو نه زیاتې داسې نورې ورځې نشته. مطلب د دې ورځو نه زیاتې محبوبې ورځې د نیکو دپاره الله ته نورې نشته. په سلامت کال کې د نیک عمل دپاره محبوب ترینې ورځې الله ته ډېرې خوښې ورځې هغه دا ورځې دي. بیا صحابه کرامو کی چا پوښتنه وکړه، نبی علیہ السلام فرمائی د دې لسو ورځو نه زیاتې محبوبې ورځې د نیکو دپاره الله ته نور نشته. صحابو کی چا تپوس وکړو: ولل جهاد فی سبیل الله، قربان د دې ورځو دا نیک عمل الله ته ډېر محبوب دی، نو آیا دا د جهاد فی سبیل الله نم الله ته محبوب دی؟ د الله په لاره کې د جهاد کولو نم آیا د دې ورځو نیک عمل الله ته ډېر محبوب دی؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ورته فرمایي: ولل جهاد فی سبیل الله الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. مبارک فرمائی آؤ د جهاد فی سبیل الله نم
د دې ورځو د نیک عمل محبوبیت الله ته زیات دی، الله ته ډیر محبوب دی. هو البته هغه مجاهد چې هغه جهاد ته لاړ شي او په جهاد کې د الله په لار کې خپل سرم قربان کی، خپل مالم قربان کی، دغه مجاهد دغه شهادت او دغه جهاد او دا غزا د دې ورځو د عمل نه الله ته زیاته محبوبه ده. نور که یو انسان جهاد ته لاړ شي او مال او سر قربان نکي نو د هغه د جهاد نه د دې ورځو نیک عمل غوره دی. ګوره دا ډېرې بهترینې ورځې دي. د دې ورځو د اهمیت نه لږ ځان خبر کړه. په دې ورځو کې د دې ورځو په فضیلت کې دویم حدیث امام بهقی ذکر کړي، فرمائی حدیث ذکر کئی، فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی ما من عمل ازکا عند اللہ ولا اعظم اجرا من خیر یعمله فی عشر اضحا. مبارک فرمائی نشت دے یو عمل دیر پاکیزہ دا خدے پا نسبان دے. اغا عمل چی دیر پاکیزہ وی ولا اعظم اجرن او ند دیر غٹ اجر والا بل عمل نشتا سوا دا اغا عمل نا چی کم پا دی ورزو کیوشی، یعنی چی پا دی ورزو کی کم نیک عملوشی نو دا غی اجر دیر پاکیزہ دے تا خدے پا در کی او ډیر لوی اجر الله تعالی ورکوي. هغه عمل چې کوم په دې ورځو کې ادا شي، د دې ورځو د نیکو اعمالو لږ اهمیت وپېژنئ، نیکو طرف ته لږ توجه زیاته کوي. دریم روایت کې داسې راځي، نبی علیہ السلام فرمائی، امام ترمذی دا حدیث ذکر کړي، نبی علیہ السلام فرمائی ما من ایام احب الى اللہ ان يتعبد له فيها من عشر ذي الحجة يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. نبی علیہ السلام فرمائی داسې ورځې چې هغه الله ته ډېرې محبوبې وي، د هغې هغه نیک عمل الله ته ډېر محبوب وي، نشته سوا د دې ورځو نه. یعنې د دې ورځو نیکي الله ته ډېره محبوبه ده. په دې ورځو کې بندګي پکار ده. بیا فرمایي وي په دې ورځو کې سړی یو روژه ونیسي. توجه مو شته؟ جواب صحیح رانغی. مبارک فرمایي په دې ورځو کې یو روژه نیول یعدلو صیام کل یوم منها بصیام سنه. مبارک فرمائی د دې ورځو یو نفلی روجا د یو کال د نفلی روجو برابر ثواب دی. پکې یو کال روجی ونیسه یو طرف ته، د ترمذی شریف روایت دی ورځو کې یو روجا ونیسه د 300 شپېتو یا د 350 شپېتو، یعنی د یو کال د روجو اجر او ثواب پکې ملاوي. لږ سوچ پکار دی. بهترینې ورځې دي. د دې شپو ورځو د روجو ډېر اهتمام کوئ. دا هغه شپې ورځې دي چې حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے د مبارک په پدیش پورزو کې ډیر زیات عبادت او روزي نیوي، عبادت په ډیر کولو. د مبارک په فرمایل لا تطفئوا مصابيحكم في العشر، تاسو ممړه کوئ د خپل چراغونه ډیوي د شپې په دې 10 ورځو کې دا ممړه کوئ. ولی د دې ورځو اهمیت د قران نه تاسو کا باری تعالی په سورہ فجر 13 سپارہ کې فرمای والفجر زما دی قسم وی په سبا باندې، مراد یا منځ د سبا دی چې په دغه منځ کې د شپې فرشتي او د ورځې فرشتي ټول یو ځای کېږي. دا وخت ډیر مبارک دی.
دغه وخت غافل انسان او د پروت وي عاشقان او د خدای نه یریدونکي خلک هغه په صحیح معنا کې بندګان د خدای هغه الله ته په عبادت ولاړ وي دا وخت ډېر ښکلی او پاکیزه دی نو رب کریم په قسم وخوړو والفجر زما د قسم وي په مانځه د سبا باندې یو قول دا دی دویم قول دا دی چې د فجر نه مراد د سحر منځ نه دی بلکې د سحر د صبح صادق ټیم ته نه مراد دی چې په دغه وخت دا هر یو شی د الله ثنا وي غیر د غافلین او انسانانو پیریانو نه دا تمام اشیاء د الله تعالی په دغه وخت کې د الله ثنا وي محدثین مفسرین لیکي دا څومره ونې بوټي چې دي دا زموږ ستا په نظر راځي که د نظر نه پنهان دي که دا څومره ځناور ښکارېږي دا څومره مخلوقات دي دا د صبح صادق په ټیم زما د رب کریم ثنا وي دا ډېر پاکیزه وخت دی دغه وخت عام انسان بیدار نشي پاتې کېدی تاسو ګورئ عموما هغه خلک چې د خدای نه یریدونکي دي هغه خلک چې د الله د رضا طالبان دي هغه خلک چې نیکان دي نو هغوی د تهجد په ټیم پاسي او د خپل رب کریم رضا لټوي نو دا وخت الله ته ډېر محبوب دی د اذان د سحر په ټیم باندې دي جاړي الله ته سلګۍ وهي دا تړ مې اوښکې د دې په دې رخسار را روانې وي او په دې ګروان سسیږي دغه وخت ډېر محبوب وخت دی نو په دغه وخت کې د عاشقان الله ته زاری کوي جړا کوي الله ته دا وخت ډېر خوښ دی نو الله وفرمیل والفجر زما دې قسم وي په وخت د سبا باندې او بیا څه فرمایي رب کریم فرمایي ولیال عشر او زما دې قسم وي په لسو شپو باندې په لس شپو باندې الله قسم خوري اوس د لسو شپو نه مراد څه شیز دی په جامع البیان کې د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما داغه مبارک قول نقل کړي د نبی علیہ السلام د تر بچی دی حبر الامه دی رئیس المفسرین دی د نبی علیہ السلام مبارک دعا عبدالله ابن عباس سے مبارک قرآن کې منقول د احادیثو کې نبی علیہ السلام د قرآن د فهم دعا ورته کړی و او مبارک د دې آیات کریمه تفسیر داسې کوي وی ان الليالي العشر التي اقسم الله بها هي ليالي العشر الاول من ذي الحجه عبد الله ابن عباس تر بچی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما فرمای وی بشک اغه لس شپې چې الله تبارک وتعالى باغی قسم خورلې دي اغه لس شپې چې باری تعالی باغی په قران کې قسم خورلې دي وی دا لس شپې اول لس ورځې او لس شپې د ذل حجې دي د ذل حجې د میاشتې د غټ اختر د میاشتې چې دا سبا داخلي دن کې دا یا کې دې شي میاش بیګاله وخیږي یا کې دې شي سبا داخله شي دغه لس ورځې دا اول نه او لس شپې هغه شپې دي چې په دې باندې زمون کریم رب د قران په آیاتونو کې قسم خورلې دی یاد ساته دا ډېر اهمیت لرونکي شپې دي د دې شپو اهمیت د قرآن نه تپوسو کوي د احادیث صحیحو نه تپوسو کوي ما درته ویل نبی علیہ السلام د دې لسو ورځو هغه فضیلت داسې بیانوي د دې لسو ورځو فضیلت داسې بیانوي مبارک فرمایي یعدل صیام کل یوم منها بصیام سنه په دې ورځو کې څوک یو روزه نفلي ونیسي د یو کال د روزو ثواب دی او مبارک فرمای وقیام کل لیلة منها بقیام لیلة القدر او کم انسان په دې شپو کې د یوې شپې عبادت وکي باری تعالی ول د لیلة القدر د شپې د عبادت برابر اجر او ثواب ورکړي دا د دې امت خصوصیات دي چې باری تعالی په وړو کې عمل دومره لوی جزا ورکړي په وړي نیکي دومره غټه بدله ولا ورکړي دا د چا خاطر دی دا د دې امت سره وی آی پی سپیشل معامله د باری تعالی ده دا د نور امم سره نه وه دا د دې امت د نبی علیه الصلاة والسلام خصوصیت یو روزه پکې کم از کم ونیسئ دوه ونیسئ که چاله خدای وس ورکړي درې ونیسئ مشران ما ته یادېږي دا لس ورځې نه ورځې به مسلسل تر عرفې به روژه نیوه داسې مشران مې په دې خپلو سترګو لیدلي سپینګیري به کمزوري به او دا روجې به یې نیوي زمونږ بچپنو هغه وخت هم دا روجې په ګرمۍ کې وي هغې به نیولې اوس نن سبا زمونږ خو ملا فرضي روجو ته ماته ده دا ولې زمونږ اوس تاسې ایمان کمزوري پیدا کا مونږ تاسې آخرت منو خو ډېر په کمزوري طریقې منو
دنیا د پاره مو شپه ورځ تیارې دی، خو د دې آخرت د پاره خو نه دولت پکارېږي او نه د دنیا د جیداد او د منډې ترلو د دنیا د پراپرټۍ د هېڅ نه پکارېږي. اول د خدای بندگی کوا، د مرګ او د آخرت فکر لره، یو نیکی کوا، د هغې نه بعد د دنیا حلال رزق هم ګټه، هغې نه موږ نه منع کوو، خو غرض مې دا دی چې موږ او تاسې آخرت د پاره که کلک یقین مو وې په آخرت نو ډېر کلک تیارې به مو وله کولو، خو نشته دی، نه مو په آخرت هغسې کلک یقین شته، ایمان مو کمزوري پیدا کړې ده، نو ځکه خو د آخرت نو د نیکۍ طرف ته زموږ رغبت کم شو، دین راباندې د دین اعمال راباندې ځکه بوج وګرځېدل چې هلته ایمان کمزوري پیدا کړه. مبارک وفرمایل د یو ورځې روجا د یو کال د روجو اجر او ثواب لري. دا حقیقت انسان تعالی معلوم شي چې کله د سترګې پټې شي، بیا په دغه وخت کې به یو نیکۍ ته ته محتاج یې، یو نیکۍ ته پام ته دار یې، بیا چې کله د سترګې دې پټې شوې، مرګ راغې، ذایقه د مرګ دې وڅکله، بیا انسان ته پته ولګي کاش کې دا روجې ما نه وې قضا کړې، نیولې مې وې، کاش کې د دې ورځو اهتمام مې کړی وې، کاش کې په دې ورځو کې ما غفلت نه وې کړی، کاش کې په دې ورځو کې ما په صحیح معنا بندگی کړی وې، بیا به دا ارمان کې. مبارک فرمای وقیام کل لیلة منها بقیام لیلة القدر، د دې شپو هغه قیام چې دی، مطلب په دې شپو کې د شپې عبادت چې دی، نبی علیہ السلام فرمای د لیلة القدر د شپې برابر عبادت دی. مونږ ګوره دا وړي وړي شپې دي، د شپې تر دې 10-11 پورې خوار سړی ویښ وي، ګرمي ده، لوډ شیډینګ هم وي، اسم څوک په دوکانونو ناست وي، څوک په حجرو بیټکو کې ناست دي، او څوک په کور کې موبایل ته پروت وي. د الله بندګانو د دې شپو کې که یو سړی پاسېږي او د شپې لږ لږ بندګي د خدای وکړي، لږ لږ عبادت پکې کوي هره شپه، نو مبارک وفرمایل د لیلة القدر د شپې نه زیات اجر او ثواب لري. همدغه وجه وه چې سعید بن جبیر رضی الله تعالی عنہ مبارک به فرمایل خلقو ته به اعلان وکړو، شاګردانو ته به ویل لا تطفئوا مصابيحكم في العشر، ای خلقو په دې شپو کې ګوره د شپې چراغ مه بندوئ، ډیوه مه مړه کوئ، ولې د شپې پاسئ، عبادت وکئ، د خدای بندګي وکئ، د آخرت دپاره ذات توښه تیاره کئ، لږ الله ته رجوع کئ، لږ د سر په سجده الله ته پروزئ، تر کومه پورې به نادانۍ کوئ، د شپې به ډیوه نه مړه کوئ. مبارک به فرمایل عبادت به کوئ، د دې شپو اهمیت وپېژنئ. بیا به فرمایل وایي د دې شپو ورځو دا بندګي او عبادت الله ته ډېر محبوب عبادت دی، یاد ساته، الله ته ډېر محبوب عبادت دی د دې شپو ورځو دا بندګي او دا عبادت کول. دغه رنګ بل روایت کې راځي دغه سعید ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ د مرویاتو نه حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای ما من ایام افضل عند الله ولا العمل فيهن احب الى الله عز وجل من هذه الايام. نبی علیہ السلام مبارک فرمای د دې ورځو نه غوره ورځ د خدای په نزد نور نشته، او بیا فرمای د دې شپو ورځو د عبادت نه غوره عبادت بل الله ته نشته دی، په دې شپو ورځو کې چې کوم عبادت وشي ډېر غوره عبادت دی. بیا نبی علیہ السلام فرمای یعنی من 10 د دې 10 ورځو نه دې نه غوره ورځ نور نشته. بیا فرمای فاکثروا فيهن من التهلیل والتکبیر وذکر الله. نبی علیہ السلام فرمای په دې شپو ورځو کې ډېر ډېر تکبیر وایي، الله اکبر الله اکبر، دا وظیفه ډېره کوئ، لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله، دا وظیفه ډېره کوئ، الله الله سبحان الله الحمدلله، دا وظایف ډېر کوئ. الله محبوب فرمای په دې شپو ورځو کې فاکثروا فيهن من التهلیل، په دې کې لا اله الا الله ډېر وایي، تهلیل پکې ډېر وایي، والتکبیر الله اکبر ډېر وایي. مبارک فرمای وذکر الله، په دې شپو ورځو کې ذکر د خدای ډېر کوئ، دا د ذکر الله ورځې دي، په دې ورځو کې ذکر ډېر کوئ. لکه بل حدیث کې داسې راځي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمای، بل یو حدیث کې داسې راځي ما من ایام اعظم عند الله ولا احب الى الله العمل فيهن من ايام العشر فاكثروا فيهن من التسبيح. په دې ورځو کې تسبیح ډېر وایي، تسبیحات سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله، د تسبیحات ډېر وایي، د الله پړیانې والتحمید الحمدلله پکې وایي، والتهلیل لا اله الا الله وایي،
والتکبیر الله اکبر وایي. الله محبوب مبارک فرمایي په دې شپو ورځو کې دا ډېر ډېر وایي، په دې کې ډېر لوی اجر دی. دا روایت امام بخاری ذکر کړی دی. نبی علیہ السلام فرمایي په دې ورځو کې ذکر ډېر کوئ. دا د ذکر الله ورځې دي، د الله لویانې بیانوي، د الله بړیانې بیانوي، د الله تسبیح بیانوي، د الله تقدیس او پاکي بیانوي په دې شپو ورځو کې، او لږ نه ډېر ډېرې بیانوي. بیا فرمایي وَإِنَّ صِيَامَ يَوْمٍ مِنْهَا يُعْدَلُ بِصِيَامِ سَنَةٍ. الله محبوب فرمایي په دې ورځو کې یو روزه د یو کال د روزو برابر ثواب لري. او بیا فرمایي والعمل فيهن يضاعف ب700 ضعف. په دې ورځو کې ته یو نیکی وکړې، الله د یوې نیکۍ بدله یو په 900 درکوي. مبارک فرمایي ته پکې یو نیکی کې ستا د یوې نیکۍ بدله الله تعالی چې درکوي، نو کم از کم ستا د یوې نیکۍ بدله الله تعالی یو په 900 باندې در نصیب ګرځوي. دا به مبارک فرمایي. بل یو روایت امام اوزعی افرمای، امام بهقی دا حدیث ذکر کوي. امام اوزعی وی ماتا دا حدیث رسیدلې دی دا بنی مخزوم قبیله دی یو شخصیت مبارک نه روایت ماته دا ملو شوی، ماته رسیدلې دی چې د دې ورځو دا عمل الله ته ډېر محبوب دی او په دې ورځو کې نیکی کولو کې څومره ثواب دی. اوس لږه توجه غواړم. مبارک فرمایي وي دې ورځو کې نیکی کول دومره اجر لري که قدر غزوة فی سبیل الله. ته پکې یو نیکیو کې دومره اجر دی لکه ته چې د الله په لاره کې جهاد ته تللی او د کافرو په خلاف د جهاد کړی وي. یاد ساته ګوره څومره اجر دی. دا ګپ مه ګڼئ. د دې میاشتې هغه فضیلت درته صرف ښایم د دې ورځو د دې 10 ورځو. بیا فرمایي یصام نهارها ويحرس ليلها الا ان يختص. مبارک فرمایي په دې کې د ورځې روزي نیسئ او د شپې پکې شوګیري کوئ. دا د جهاد فی سبیل الله برابر اجر او ثواب پکې ملاوي. د دې نه غوره عمل بیا هغه دی. مبارک فرمایي چې یو سړی جهاد ته لاړ شي او جهاد کې مال هم ځان سره یوسي، دا خپل مال هم د الله په لاره قربان کړي او دا خپل سر هم د الله په لاره قربان کړي، نو د هغه مجاهد ثواب بیا زیات دی. نور په دې ورځو کې د وړوکي عمل ثواب ډېر لوی ملاوي، ډېر لوی بدلی په الله تبارک وتعالی بنده مؤمن ته ورکوي. نو کوشش دا وکړئ زما ورونو د دې شپو ورځو اهمیت لږ وپېژنئ، د دې شپو ورځو نه غافل کېږئ. ما په دې کې خامخا نیکي وکړئ، نیکي سپکه مه ګڼئ او مې وړه ګڼئ. چند روایات د فقیه ابو اللیث سمرقندی صاحب د کتاب نه هم تاسو ته بیانوم. یو څو حدیث یو څو روایات د دې باره کې تاسو دا وورئ. ابو اللیث سمرقندی صاحب فرمایي وای ما ته خپل پلار یو روایت بیان کړی. زما پلار ته دا روایت محمد بن غالب په خپل سند سره بیان کړی دی د عطوانه، او حضرت عطوا دا روایت د بیبي عائشہ رضی الله عنها نه بیانوي. بیبي عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي یو ځوانو توجه مشتکنه. بیبي عائشہ رضی الله عنها فرمایي د نبی علیہ السلام زمانه وا یو نوجوان الکو کانا صاحب سماع، دبه دا سرودونه دا د سماع مجلس په ډېر خوښولو دا سرودونه وغیره مونږ تاسو ټنګ ټکورو دا نور څه ورته وایو. بس دغه الکو دې سره مینه وه، مسلمانو خو عمل دې سره مینه ډېر سره وه، عمل به کمزوری و. فرمایي و چې کله به میاشت د ذوالحجې داخله شوه دا 10 ورځې به راغی، دا 10 ورځې نو دغه هلک به وګرځېدو په دې 10 ورځو کې به هره ورځ روژه نیوله او بیا به د سرودونو مجلسونو ته نه تلو، بیا به دا سماع وغیره نه اورېده. چا نبي علیه السلام ته خبر ورکړو چې قربان دلته یو هلک دی کالو سر دا ټنګ ټکورو سماع او دا سرودونه وغیره دې سره کار ډېر لري، خو چې کله دا شپې ورځې راشي نو هغه بیا د دې سرودونو نه لاس والي او په دې شپو ورځو کې بیا روجې ډېرې نیسي. نو نبی علیه السلام مبارک فارسل الیه فدعاه، نبی علیه السلام دې ما ته راولی، سوال جواب یې ولېږلو ورشي هغه هلک راولی. چا نبی علیه السلام ته دا شخص راوست،
چې کله راوسته شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته تپوس کوي وای ته په دې ورځو کې دا نفلی روجي ولې نیسی ته دا غنیت اوس معلومای د نیت او اراده ګور چې دې په کم نه دا روجي نیسی مبارک ورته وای په دې میاشت کې ته دا روجي ولې نیسی نو هغه ورته وای بی ابي انت و امي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اې د الله محبوب مور او پلار دواړه مې نه قربان شي صحابه وړي د خسته خبرې د نبی علی السلام سره کول کله به چې خبره کوله نو د خبرو نه به ورته ویل مور او پلار دواړه مې نه قربان شي د الله محبوبه انها ایام المشاعر لکه غزرا کما دا ورځ چې دي نو دا ورځ دا د حج ورځ دي د حج احکام پدې کې ادا کیږي و ایام الحج دا د حج ورځ دي دا د حج د احکام ورځ دي قربان د الله محبوب پدې لسورو کې د حجیان حج د بیت الله تعالی ته اهتمام کوي لګیاوي د اتمه ورځ د دین د حج احکام سٹارټيږي دا غین وړاندې دي ورته مقامات هم برابرې ځانونه هم برابرې خپل شی وسم برابرې خپل پریکټس ټیم کوي کتابونه هم ګوري مسائل هم زده کوي ځان برابرې ورته د ورځې د احکام د حج دي د ورځې د حج دي قربان زه په دې ورځو کې روزي ځکه نیسم دا نیک عمل ځکه کومه زه د خدای نه دا امید ساتم چې ما الله تعالی د حجیانو سره د هغې په دې دعاګانو کې او د هغې په دې اجر او ثواب کې ورسره ما هم شریک وګرځولی کې زما دغه اراده ده چې ما الله تعالی د هغې په دعاګانو کې شریک او شامل کړي ما د دې ورځو نه الله تعالی محرومه نه کړي د دې د برکاتو نه نو نبي علیه السلام مبارک ورته فرمایي فإن لك بكل يوم تصومه اے صحابي ووروس ته چې په دې ورځو کې یو روزه ونیسي یو روزه د دې یوې روزې په عوض کې الله تبارک وتعالی چې ته یو روزه ونیسي د یوې روزې په عوض کې الله تعالی د سلو غلامانو د آزادولو اجر او ثواب هم در نصیب ګرځولی کې یاد ساته سل روزو ثواب دا د یو کال د روزو ثواب ملاویږي په یو روزه باندې او د سلو غلامانو د آزادولو ثواب ملاویږي زما د رب رحمت د دین ډیر لوی دی ګوره دا یاد ساته دا مو وایا زما رب دومره مهربان دی چې بنو اسرائیل کې یو سړی ټول عمر یې بدي کړی وه او د یو سپي باندې رحم وکړو یو ګوټو بې ورته واچولې زما د رب رحمت په جوش کې راغو په دې وړنې کې چې سپي ته اوبه اچولې وي د تمام عمر ګناه ورته معاف وګرځوله یاد ساته دا مو وایا چې په یو روزه د سلو غلامانو ثواب او د یو کال د روزو ثواب دا به څنګه نه زما رحمت زما د رب رحمت وسعت کل شی دی د هر یو شي نه فراخه دی زما د رب رحمت هغه رحمت چې هغې سبقت کړی دی په قهر او غضب د الله تعالی باندې د هغه رحمت خبرې درته کوم غرض مې دا دی مبارک ورته فرمای د سلو غلامانو د آزادولو ثواب او بیا ورته فرمای د زرو اوخانو د خیرات ثواب الله تعالی په یو روزه در نصیب وګرځولی کې یاد ساته مونږ زرو خان نه یقینو که یو کولنګي چرګم خیرات کولو ته تیار یو خیرات به کوي جواب را نه غي څوک دی وخت کې کولنګي چرته مله فارمې چر ډیر دي په کولنګي اوریجنل کورنۍ چرګان چرته دي د خدای په نوم باندې یو سړی دارونه چې چاله ور کوي او بیا اول خو سوکې نو که چاوکو نو کې دومره خوشاله چې ما ولا چر خیرات کړي دا ورته یو غټ غرخ کوي خلک هم شتاغي غټ خیراتونه کوي خو لکه عام خبره کوم نن سبا د دنیا د خلکو دړنه چاپیره ده په دنیا مړخته نشته یو خبره د فدی نه ډکه کوم دا لګوري دا به مخوخه شي ښه خبره ده ان شاء الله بعض علما لیکي په دې دنیا کې الله اتل زره قسم مخلوق پیدا کړي بعض علماء دا خبره قول دي اتل زره قسم مخلوقات الله پیدا کړي دي خو په دې اتل زره قسم مخلوق کې یو مخلوق هم نه پیسې ګټي او نه د دنیا طالب دی سوا د انسان نه یو انسان پیسې پسې مړ دی بس چې د لګي نه بسنګ ډیر شي اتل زر قسم مخلوق خدای پیدا کړي پدې کې دا څومره قسمونه مخلوقات دي د اکثریت د انسان د فیدې د پاره الله تعالی د انسانانو د پاره پیدا کړي دا یو مخلوق هم د دنیا د پیسې د لالچ په تمه کې نشته د طلب کې سوا د انسان نه نن سبا انسان داسې وګرځیدو
چې د بچپن نه والا تر وفاته پورې د ژوند تمام مقصد زموږ نن پیسه او دنیا ګټل دي. ټول عمر پیسه ګټو خو په ایمان راته اوس وایي چېرته په دې پیسو مړښته شته. اوس دا تمام مخلوقات یوم پیسه نه ګټي خو زما استانه ښایسته زندګي تېروي. سوچ وکړه که نور نه پوهېږي دې وړې مرغۍ ته وګوره د رزق د غم نه الله څنګه بېغمه کړې ده. ټوله ورځ د خدای ثنا وایي هر یو شی د خدای ثنا وایي. یو دا غافل انسان او دا پیرې دا د خدای تعالی د عبادت نه غافله اگر چې الله بندګۍ دپاره هم دی پیدا کړي دي خو موږ د الله د ذکر او بندګۍ نه غافل یو. غرض د خبرې مې دلته دا دی نبی علیه السلام مبارک فرمایي وي چې کوم انسان یوه روژه ونیسي د یو کال د روژو ثواب د سلو غلامانو د ازادولو ثواب او د زرو اوښانو د خیرات کولو ثواب ورته الله ورنصیب ګرځوي. نو زه دا وایم زما وروره دنیا دې ډېره شه خو دړنه د چاپېره مه شه. نن سبا دنیا دړنه چاپېره د څوک خو خیرات هسې هم نه کوي. دی بل طرف ته پنجپیریان لګیا دي خلک یې د خیراتونو نه منکر وګرځول. په خیرات رد په صدقې رد د قرآن 15 نه زیات آیاتونه د صدقاتو متعلق دي چې کوم سړی ترې انکار کړي دا ټول آیاتونو نه انکار راځي. د قرآن آیاتونه یې خپل لاندې کړي. د 150 احادیثو نه زیات احادیث د صدقې متعلق دي چې یو سړی د خیرات صدقې نه انکار کړي دا تمام احادیث د خپل لاندې کړي. په خپل ځي زه یم که خیرات نشي کولی صدقه نشي کولی نو کم از کم د الله بنده په دې ورځو کې روژه ونیسه د زرو اوښانو د خیرات ثواب او د سلو غلامانو د ازادولو ثواب د الله تعالی په دې یو روژه در نصیب ګرځوي. مه وایي سبحان الله مه وایي. ګورئ دې دوه درېو کسانو دې چا رخه وي تاسو نه وایي ښه ماشاءالله ښه جي. دغه رنګ چې کوم دی حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی علیکم بصوم ایام العشر په دې ورځو کې په تاسو باندې روزه نیول لازم او ضروری دي. بیا فرمائی و اکثار الدعاء دعاګانې په دې ورځو کې ډېرې کوئ. والاستغفار په دې ورځو کې بخنه د خدای نه ډېره غواړئ استغفار ډېر وایي. بیا فرمائی والصدقه په دې ورځو کې خیر خیرات او صدقه ډېره کوئ. ابی الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک بفرمائل اغا مبارک بفرمائی علیکم بصوم ایام العشر دا ابی الدرداء سے قول دے پتاسو باندی دا دی لس ورځو روزي لازم دی پدیو کی خامخا روزه ونیسئ ډیر اجر لري. بیا فرمائی و اکثار الدعاء پدی ورځو کې دعاګانې ډیرې کوئ. والاستغفار پدی ورځو کې استغفار ډیر وایي. بیا فرمائی والصدقه فيها پدی ورځو کې خیر خیرات صدقې کوئ. فإني سمعت نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم يقول الويل لمن حرم خير أيام العشر. وی نبی علیہ السلام مبارک نه موریدلی دي چې هلاکت او د جهنم کند هغه چا د پاره ده کوم انسان چې د دې ورځو د خیر او د برکت نه محروم پاتې شي. هغه د پاره هلاکت دی هغه د پاره افسوس دی هغه د پاره جهنم دی چې کوم انسان نه په دې ورځو کې نیکی پاتې شو نیک عمل یې ونه کړو. لږ سوچ ځان سره وکړئ. د خدای بندګانو ما درته وړاندې دا حدیث ویلو ګوره هغه نوجوان به د خپل سرودونه پرې ښوده هغه دې ورځو کې د دې ورځو ادب او احترام دا دی چې په دې ورځو کې ټنګ ټکور او دا سرودونه دې موبایل هم لږ دمه ورکوي دې ګناه هم لږ دمه ورکوي بس دې ډېر ګناهونه مه کوه. په دې شپږ اتو ورځو باندې هېڅ هم نه کېږي. په دې ورځو کې چې څومره دنه کېدی شي هغه ته کرسی واچو. په دې ورځو کې څومره دنه کېدی شي نو د نیکۍ کار کوئ. د دې ورځو د نیکو نه ځان مه محروموئ. کوم انسان چې د دې ورځو د خیر نه محرومه شو د دغه انسان د پاره هلاکت دی. بیا فرمای علیکم بصوم التاسع خاصه د دې ورځو په دې ورځ کې نهمه ورځ چې د عرفه ورځ ده مبارک فرمای خاص د غیر روزه په تاسو لازم ده. فإن فيه من الخيرات أكثر من أن يحصيها العدو. مبارک فرمای په دې ورځو کې د دې نهمه ورځ ډېر اهتمام وکړئ. د نهمې ورځې دومره برکات دی که یو شمار کوونکی دا شماري نو دی به شمار نه کړلی شي. دومره اجر دی پکې چې بې حسابه دی د شمار نه بهر خبره ده. نو ګوره د دې ورځو لږ اهتمام وکړئ وروڼو. په دې ورځو کې به موږ تاسو کم عمل ډېر کوو. یو پکې تکبیر ډېر وایي تحلیل بس لنډه ده. په دې ورځو کې زموږ اسلاف به کومه وظیفه ډېره کوله
اداوا الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. دا وظیفه ډیره کوي. د دې شپورز دا یو عمل بهترین عمل دی. عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما نے روایت ده چې نبی علیہ السلام مبارک فرمایي په دې ورځو کې تاسو تکبیر ډیر وایي، تهلیل ډیر وایي، تحمید پکې ډیر وایي. دا غرنګ د ابن عمر رضی الله تعالی عنهما انه كان يكبر في جميع ايام العشر على فراشه ومجلسه. هغه مبارک عبد الله ابن عمر سے کوم مبارک په بستر پروت او ویل الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. که مبارک بروانو که پلاربو که مبارک بس کار کولو ټول ورځ دغه مبارک به وظیفه داوه الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. دغه وظیفه به د مبارک کوله. دغه رنګ چې کوم دی د عطوا ابن ابي رباح رضی الله رحمت الله تعالی علیه بارک هم دا راځي چې د مبارک با دا تکبیرات ډیر ویل فی الطريق وفي الاسواق، په خار بازار کې، په لاره کې، په کور کې، په ناسته، په ولاړه، په هر حالت کې به دا تکبیر ویلو ډیر زیات به ویلو. دغه رنګ ابي زیاد نه روایت دی هغه د سعید ابن جبیر رضی الله عنهما او دغه رنګ د نور فقهای کې د صحابه کرامو او دغه رنګ د اسلاف د امت بارک کې فرمای چې هغه مبارکانو به هم په دې شپورزو کې دا تکبیرات ډیر ویل، کثرت د تکبیر به کولو پکې د الله ثنا تکبیر ذکر دا به پکې ډیر زیات ویلو. په دې شپورزو کې د دې اجر او ثواب ډیر زیات دی. یقولون دی طول بفرمایل الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. د دې ټول مبارکانو وظیفه داوا چې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. که یو چاله دا ورزي دا زده کی وایي کدا درنه درځي الله اکبر وایا، سبحان الله وایا، الحمدلله وایا، لا اله الا الله وایا. کدا درځي او بهترینه وظیفه بزله د خپل طرف نو خایم. نبی علیہ السلام فرمای د بخاری اخیری حدیث دی چې دوه کلمې دي په جیب ډېرې اسانه ادا کیږي، په تله د میزان کې ډېرې درنې دي. مبارک فرمای دوه کلمې دي الله ته ډېرې محبوب دي. ا دوه کلمې کم یوي دي توجه مشتا ا دوه کلمې کم یوي دي. مبارک فرمای دا کلمات سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. ټول را سره یو ځل وایي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دا دوه کلمې دي دا الله ته ډېرې محبوب دي، په جبه ډېرې اسانه دي. ګور څومره اسانه ویلې شوي. او مبارک فرمایي دا په تله د میزان کې نهایت درنې دي. دا یو کلمه تا ویله یو ځل دی ویله دوه کلمې دا په تله د میزان کې دومره درنې پروزي چې د دې صحت نشته. بعضې روایتو کې دا راځي چې د دې په ویلو د ځمکې او د اسمان په درمیان کې دا څومره فضا ده دا ټوله په یو ځل ویلو باندې الله تعالی د نیکونو ډکه وګرځولې کې یاد ساته. ډېر لوی اجر دی پکې. دا کلمات پکې وایي کدا پکې نشي ویلې نور ذکرونه او تسبیحات پکې وایي درود شریف پکې ډیر وایي. د دې شپورزو د نیکونو ځان خبر کوي د خیر نه ځان مه محروموي. دغه رنګ چې کوم دی بس اخري دوه خبرې کوم بیا خپل بیان ته اختتام ورکوم. بی بی حفصه رضی الله تعالی عنها د عمر فاروق سے بلور دا او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک بی بی وا. بی بی حفصه رضی اللہ عنہ فرمائی اربع لم يكن يدعوهن النبي صلی اللہ علیہ وسلم. بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی سلور کار داسیو چې دا به نبی علیہ السلام چاره نه پرې خوده همیشه به کول. اصلور کار کم یو دي چې نبی علیہ السلام به همیشواله پې کولو. بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی اول نمبر د عاشوری روزه محرم میاشت راشي د محرم د میاشتې لسمه ورځ دې ته عاشوره ویلی سي. د دې عاشوري د ورځې روزه چې یو انسان ونیسي په دې کې ډېر لوی اجر دی. مخکینی رستنی ګناه به معاف کېږي. د عاشوري روزه خوا به یو نه نیسئ یا به نهم او لسمه نیسي یا به لسمه او یو لسمه نیسي. دوه روزې دي. بی بی حفصه رضی الله عنها فرمای وی نبی علیہ السلام مبارک به هر کال د عاشوري روزه نیوه دا به نه پرېښوده یو به دا کوله. دویم نمبر والعشر د دې ذی الحجې د میاشتې د 10 ورځې د دې به نبی علیه السلام ډېر خاص اهتمام کولو. په دې کې به روجې نیوي، په دې کې به مبارک چې کوم دي د شپې عبادت ډېر کولو. د دې شپو ورځو اهتمام به نبی علیه السلام ډېر کولو.
وی دا کله نبی علیه السلام دا کار نه دی پرېښودلی بعضې به داسې چې کله کله به نبی علیه السلام یو عمل کولو کله به یې پرېښودو امت ته تعلیما خو بیبي حفصه رضی الله عنها فرمایي چې دا هغه اعمال دي چې نبی علیه السلام به دا کارونه نه پرېښودل همیشوالي سره به د مبارک کول د عاشورې روژه به یې نیوه د دې شپو ورځو دا روژې به یې نیوي او بیا فرمایي وثلاثه ایام من کل شهر او نبی علیه السلام به د هرې میاشتې نه 3 روژې نیوي ایام البیض دغه 3 روژې د 14مه 14مه 15مه دغه 3 روژې به نبی علیه السلام هره میاشته کې نفلي روژې به مبارک دا خامخا نیولې وایي دا کار به نبی علیه السلام همیشه کولو دا به یې نه پرېښودو او بیا فرمایي ورکعتین قبل الغدات او د سحر 2 رکعاته سنت نبی علیه السلام به دا همیشه کول دی چرته نه دی پرېښودي د سحر دا 2 رکعاته سنت دا ډېر تاکیدي دي مبارک به دا په همیشوالي سره کول په دې څلورو خبرو کې به نبی علیه السلام یوم نه پرېښوده مبارک به د عاشورې روژې نیوي مبارک به د دې میاشتې د 10 روژو کې به روژې نیوي نبی علیه السلام مبارک به ورسره چې کوم دی د هرې میاشتې 3 نفلي روژې نیوي او دغه رنګ به مبارک د سهار سنت نه پرېښوده دا د مبارک معمولو دغه رنګ اخري یو خبره دا چې ما اوس کوم روایت بیان کو د بیبي حفصه رضی الله عنها د مرویاتو نه دا حدیث نسائی کې ذکر دی دا اوس چې کوم حدیث بیانوم دا حدیث ام المؤمنین ام سلمی رضی الله عنها مروی دی راویه هغه ده او دا حدیث مبارک چې اوس بیانوم دا صحیح مسلم کې ذکر دی دا مسلم شریف حدیث دی دا مبارک فرمای اذا دخلت العشر و نبی علیہ السلام فرمای چې کله دا لس ورځې داخل شوي و اراد احدکم ان يضحى او کوم انسان په تاسو کې دا اراده لري چې زه قرباني کوم نو هغه د پاره څه پکار دي مبارک فرمایي دا هغه د پاره پکار دادي چې د خپل د بدن ویښتنه اخلي او د خپل نکونه وغیره نه کټ کوي کوم انسان چې د قربانۍ کولو اراده لري چې زه قرباني کوم نو دغه قربانۍ اراده لرونکي لره پکار دادي چې د په دې 10 ورځو کې او په دې 10 شپو کې د اول ساعت نه والا تر غټ اختر تر قربانۍ ساعت پورې مسله داسې شوه چې کوم انسان د قربانۍ کولو اراده لري د دې میاشتې داخلېدو نه مخکې به د خپل ویښته دي واخلي خپل نکونه دي والي که هغه بیا بریتونه دي بعضې خلک ګیره خري یا لنډۍ دا به نه کوي بیا یا د سر ویښته یا د ترخ یا د بډې ویښته یا نکونه وغیره دا به بیا نه اخلي بس چې میاشت داخله شو دا بند شو در باندې تر قربانۍ کولو پورې چې کله دې قرباني وکړله قربانۍ څاروي حلال شو نو د هغې نه بعد ته بیا نکونه کټ کولی شي بیا بریتونه اخیستی شي بیا ویښته جوړولی شي بیا د بدن نور اضافي ویښته ته لرې کولی شي دا بیا تا دپاره جایز شو اوس دا چې دا ویښته نه اخیستل نکونه نه اخیستل دا فرض دی که واجب نو دا نه فرض هم نه دی واجب هم نه دی بلکې دا یو مستحب عمل دی یو مستحسن او نیک کار دی اجر پکې ډیر دی که چا وانه اخیست نو اجر او ثواب ښه ډیر دی خو که چا دا بریتونه کټ کو یا د بدن ویښته یا نکونه کټ کو نو قرباني نه خرابېږي قرباني وشوله خو دغه اجر او ثواب چې د دې د نه اخیستو څومره اجر او کم ثواب نو د هغې نه محروم پاتې شوې نو کوشش دا کوئ که د چا د قربانۍ اراده وي لا میاشت نه ده داخله کېدای شي میاشت پیګاله وخیږي امکان شته دی نن د ذوالقعدې د سعودي په حساب باندې یو کم 10مه ده ورځ 10مه شپه ده بیګاله کېدای شي بیګاله که میاشت ښکاره شوه نو سبا له به ذوالحجه وي او که میاشت ښکاره نه شوه نو بیا د سعودي په حساب بله ورځ د اتوار په ورځ باندې 1 ذوالحجه راځي بیا د اتوار د ورځې نه حساب سټارټېږي نو احتیاط په دې کې دی چې مطلب دا دی مونږ خپل معلومات به کوو که چېرته بیګاله د هغې اعلان نه کړی د ذوالحجې نو بیا به د اتوار د ورځې نه سړی دی باید چې د اتوار د شپې نه بیا نکونه کټ کول منع شي نکونه بیا مالی د بدن اضافي ویښته مالی که چا واغست قرباني هم کېږي ګناهګار هم نه دی خو هغه اجر او ثواب چې پکې کم و هغې نه محروم پاتې شو بل د قربانۍ متعلق چې کم مسایل دي انشاءالله یا د عرفې متعلق یا د قربانۍ اب ان شاء الله پر روانه جمعه باندې په دغه موضوع ته خبرې کوم کله چا کوم سوالونه بیا کولای شي ان شاء الله مخکې نه کاغذ باندې یو لیکي موږ ته راکړي یا کوم پوښتنه مخکې نه کولای شي یا کني نو بیا مطلب بعد کې موږ سره کې ناشته شي کولای شي خو ان شاء الله روانه جمعه بیان با
د قربانۍ متعلق احکام او مسائل که اوس نه څوک قرباني نیسي نو دې کې ډېر احتیاط وکړئ په دوه خبرو کې ډېر احتیاط کوئ چې څوک قرباني کوئ غوره قرباني هغه ده چې هغه ځان لوي او خاص کر نن سبا دا ډېره غوره ده زه د اجتماعي قربانۍ خلاف نه یم زه وایم غوره قرباني هغه ده چې هغه ځان لو شي ولې نن سبا د حلال او حرامو تمیز ډېر کم شوی دی او د خلکو نیتونه ډېر ګنده شوي دي نو ښه خبره دا ده چې ځان له یوازې قرباني وکړه که قرباني دې خدای قبوله کوم هم ښه ده که نه قبل د نو د بل چا قرباني به در سره نه خرابېږي نن سبا خلک مطلب د حلال او حرامو تمیز نه کوي کوم دکاندار چې دکان کوي او هغه په دې دکان کې په دې سودا کې اوس مثال په طور ملاوټ کوي او دې دا سودا په خالص باندې ورکوي نه دا خو دوکه شوه او په دې دا کومه ګټه دی اخلي دا حلال ده که حرامه جواب را نه غي ماشاءالله ټول مفتیان شوي فتوا په تاسو ورکه ګورې ما نه ده ورکړې که دکاندار جنگ کوي تاسو سره به کوي ما سره به نه کوي ما خو تاسو نه تپوس کړی دی فتوا تاسو ورکه ګوره چې کوم دکاندار اوس مثال په طور پی خرڅوي او دی وي دا پی سوچه پی دي او په دې پیو کې دی اوس لږې اوبه مچوي نو دا ملاوټ دی دوکه شوه یا دی وي دا پی سوچه پی دي او په دې کې دی ورسره پوډر اچوي نو دا دوکه د ملاوټ دی د ده پیسې 1 روپۍ هم چې وي د حرامو ده اوس چې دی تا سره قرباني ونیسي د ده په پیسو کې 1 روپۍ هم د حرامو ده نو د قرباني نه کېږي د تا سره شریک شو نو ستا قرباني ځان سره برباد وګرځوله یو سړی داسې وي چې هغه د بینک نوکري کوي نن سبا علما فرمایي د بینک د نوکرانې ځان وساتئ نو که اوس د هغه سره شریک شوې او د هغه په پیسو کې پیسې کې داسې شک شبه یا حرام نو ستا هم خرابېږي یا دغه رنګ چې کوم دی یو سړی د سود معامله کوي لکه نن سبا بعضې کپنۍ راوتې دي موږ ته خو پته نه وه دا خلک موږ له اتوار په شپه زموږ یو پروګرام هغې کې ډېرې پوښتنې کوي بي فار یو کمپني ده یا پرپل یو کمپني ده هغې باره کې موږ ته څه معلومات نه اوس هم حاصل کړی دی څه لږ ډېر هغې باره کې موږ سټډي وکړو معلومات مو وکړو هغې کې خلک انویسټمنټ وکړي پیسې پکې 1 لک روپۍ یا څه زیاتې ورکړي نو هغې پسې ماهانه بیا دي 6000 8000 روپۍ والا ورکوي او د ده پیسې په پیسو پرتې وي او هغې ورته موږ په دې پراپرټ کوو پراپرټي پې کوو دا پې کوو هغه په دې باندې موږ بزنس کوو او په دې کاروبار کوو په دې باندې پیسې الي نو په دې اکثریت علما ګورې د حرام او د سود حکم لګولی دی او دا بالکل جایز نه دي نو بعضې خلک داسې هغې انویسټمنټ کړي په بي فار یو کې یا هغې پراپرټ هغه کې کړي پرپل کې کړي یا نورې بعضې کمپنۍ داسې شته دی ایپونه بعضې راوتي په دې موبایلو کې د خلکو پکې کړي دي او بیا چې کوم دی د هغې نه دي دا کومه ګټه الي او په دې باندې دې قرباني کوي نو شریعت د حکم دا دی چې دغه قرباني نه کېږي او دې تا سره شریک دی نو ستا قرباني برباد وګرځول کوم سړی چې سودخور وي حرامخور وي جوارګر وي یا نور داسې ورانه کوي یا د هغه ګټه خرابوي نو هغه سره شریک قرباني مه کوه د هغه نه بهتره ده د ځان نه وکړه یا داسې وکړه چې پاک خلک وګوره چې د هغې د خدای نه یېرېږي او د هغې پیسه پاک کوي نو هغسې خلکو سره دوه درې ملګري شي په خپله پې وکړي او که نی نو قرباني دې دپاره موږ نه کوو چې غوښه یا د مطلب چې غوښه ډېری مو غټ ورسېږي او یا مطلب دا چې سوره د مزې چرچي نه دې کې زموږ مقصود د الله رضا ده الله تعالی په قرآن کې فرمایي ستاسو دا غوښې دغو څاروو دا وینه وغیره دا څاروي دا هېڅ هم الله ته نه رسېږي ستاسو د اخلاص او د نیت ته الله ګوري نو نیت به زموږ او ستاسې د الله رضامندي وي بعضې خلک د قربانۍ کې د غوښې نیت کوي د غوښې نیتونه یې کړي نو بعض چا نیت خراب وي نو په دغه وجه باندې یا د چا عقیده خرابوي ګمراه وي د هغه په عقیده کې غټه خرابي موجوده وي چرې ورسره قرباني مه کوئ په رب یقینو کې قرباني ورسره نه کېږي ګوره موږ په دې مسلمانانو کې فرقې چې کومې پیدا شوې نه وي موږ ورسره به ذهنیت بلد شوی دی هغه هم ذهن واغستې اگر چې ډېرې خطرناکې فرقې دي لکه د وهابیانو بدترینه فرقه د خوارجو فرقه په دې امت کې د وهابیانو ده دا ګپ نه دی ورپسې پنجپیریان دي ورپسې د جبري تبلیغیان دا چې موږ د تبلیغ خلاف نه یو موږ د دې مشن خلاف یو دا کوم چې د ریوڼ نه راوتې دي د جبر عقیده خورئ یقین بالله که عقیده د جبریو ده د دین او اسلام نه خارج دي دې سره ګورې قربانۍ مه کوئ بالکل قرباني نه کېږي دې څیزونو کې ګوره تاسو نه تپوس کوم شیعه سره قرباني جایز ده ګوره شیعهګان موږ په دې امت د نبي علیه السلام کې داخل ځان ګڼي
قرآن هم مني حدیث هم مني نبی علیہ السلام هم مني په دې کې خپل ډلې دي بعضې یو رنګ دي بعضې بل رنګ خو ګوره مونږ تاسو شیعه سره قرباني نه کوو ولې د هغې عقیده خرابه ده اوس په دې وخت کې چې دا کمې ډلې ګمراهې نورې پیدا شوې نو دا رنګ به د هغې سره هم قرباني نه کړي قسم دی که قرباني ورسره کېږي عقیده یې خرابه ده د هغه خپل عمل خدای نه قبلوي نو که ته ورسره شریک شو ستا به څه قبول کړي نو یو غلطي به دا نه کوئ د ګمراهانو د بدعقیدو سره به قرباني نه شریک کوئ او دویم نمبر دا چې په عمل کې ګوره د سود خورو یا د حرام خورو سره یا ملاوټ کوونکو سره دوکهبازو سره د خدای نه یریدونکو سره قرباني مه شریک کوئ دا ګپ خو نه دی ځان له یوازې وکړئ یو چیلې راوله یو چیلې په کور کې دوه درې رونه یې یو بل درته ښه معلوم دي خپلو کې راغونډ شئ اتفاق نه کار والی په خپلو کې دوه رونه یې درې یې څلور یې خپلو کې راغونډ شئ کوئ ګینې بل پاک خلک وګوره ښه خلک وګوره د هغې سره د قرباني شریکه که هغې سره قرباني کوه دا ځان له بېلې قربانۍ ډېرې بهترې دي نن سبا باقي د قربانۍ مسلې به انشاءالله د راروانې جمعې په ورځ بیانو وما علی الا البلاغ المبین واخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین درود شریف